سلامونه دوستانو، ستړي مه شئ. الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ اوسئ. دوستانو راځو نن په یوه بله موضوع باندې بحث کوو. په تېرو ویډیوګانو کې به تاسو تر پرسپیټیشنه پورې موضوعات کتلي وي، ویډیوګانې به تاسو کتلي وي. اوس راځو په واټر لاسز باندې غږیږو. واټر لاسز خپله څه ته ویل کېږي، په دې باندې په ډیټیل انشاءالله بحث کوو. که چېرې تاسو زموږ مخکیني ویډیوګانې نه وي کتلي، درسره ویې ګورئ تر څو تر دې موضوع لپاره تاسو آماده اوسئ او دې موضوع نه تاسو استفاده وکړئ او تاسو ورباندې پوه شئ. که چېرې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، درسره سبسکرایب یې کړئ، د بیل آیکن ووهئ تر څو نوی اپلوډ شوي ویډیو تر تاسو ورسېږي. دوستانو سره یې خامخا شیر کړئ، نور دوستانو سره تر څو هغوی هم ترنه مستفید شي. راځو په واټر لاسز باندې غږیږو. واټر لاسز خپله څه ته ویل کېږي؟ ګوره، کله چې پرسپیټیشن واقع شي، واوره یا باران یا ګلۍ، نو د وخت دا چې کله باران وریږي یا پرسپیټیشن دوام ولري، په دې وخت کې یو څه اندازه اوبه ایواپوریټ کېږي. ایواپوریټ که دا ایواپوریشن صورت ونیسي، یعنی دا هم یو لاسز ده. هغه کومې اوبه چې له پاسه راغلي، کومه اندازه د اوبو چې ده، دا څه په راتګ کې ایواپوریشن صورت نیسي، او څه د مځکې په سطحه باندې چې کوم یو رنافت د رنافت په وخت کې ایواپوریشن صورت نیسي. نو دغه څه چې واقع کېږي دا خپله لاسز دي. لاسز خپله څه ته ویل کېږي؟ یعنی لاسز به موږ داسې تعریف کوو، د اوبو لاسز یعنی واټر لاسز. ګور، لاس له لاسه ورکول معنا له لاسه داسې شی، لاس له لاسه ورکول معنا نه ده. لاسز معنا دا ده لکه زیان کول، تاوان کول، یو شی له لاسه وتل. یعنی دلته که چېرې موږ واټر کلمه ورسره ذکر کوو، واټر لاسز معنا دا ده کومې اوبه چې د اسمان نه را روانې وي، ځمکې ته را رسېږي، چې کله ځمکې ته را ورسېدلې، د ځمکې له سطحې نه یو څه اندازه ایواپوریټ کېږي، ایواپوریشن صورت نیسي. یعنی ایواپوریشن دا الفاظ ټول یو دي، نه ورب دي. سلیم لیف په سر باندې کومې پاڼې چې دوی باندې لګېږي، له هغې نه ایواپوریشن صورت نیسي. بعضې اوبه انفلټریټ کېږي، هغه ثابت اندازه د اوبو چې ده، هغه چې کله رنافته جوړېږي یا دا رنافته جوړېږي یا سمندرونو سره یو ځای کېږي، یو څه اندازه ورکې کمیږي. ولې کمیږي؟ ځکه ایواپوریشن صورت نیولی ده ترېنه. دا ایواپوریشن چې ده انټرسپشن لاسز یو اصطلاح به تاسو ممکن واورئ یا به ما اورېدلي وي. انټرسپشن لاسز دې ته ویل کېږي کله چې باران وشي، د باران په جریان کې د ونو په پاڼو باندې د باران راځي. کله چې د ونو په پاڼو باندې باران راشي، دا یوې پاڼې نه بلې پاڼې ته، بلې پاڼې ته غورځي. خو له مځکې ته له رسېدو نه مخکې چې کومې اوبه د پاڼې په سر باندې، یعنې د ونې په سر باندې چې کومې اوبه راځي په پاڼو باندې، د ځمکې ته تر رسېدو وړاندې چې کومې اوبه ایواپوریشن صورت نیولي، ایواپوریټ شوي وي، دې ته انټرسپشن ویل کېږي. دې ته انټرسپشن لاسز وایي. یعنی د پاڼو په سر چې کومې اوبه پرتې وي، هغه را روانې وي یا ولیږي، هغه ایواپوریټ کېدل، اسمان ته بېرته پورته کېدل، دې ته انټرسپشن وایي. بل ایواپوریشن ده. ایواپوریشن باندې تاسو پوهېږئ، وضاحت ته ضرورت نه، خو بیا هم زه یو یادونه ترېنه کومه. ایواپوریشن یعنی د ځمکې له سطحې پورته کېدل. د ځمکې له سطحې بیا دلته دوه قسمه پورته کېدلي. ګوره، اوبه له پاسه پاڼې نه ځمکې ته را ورسېدلې، ځمکې سره په تماس کې شولې. دا ځمکې سره کله چې په تماس کې ځمکې په سر باندې پرتې وي د اوبو، یا په تیږو وي، دغه تیږو له سر نه ایواپوریټ کېږي. ځمکې له سر نه په اصطلاح باندې د اوبو ایواپوریشن صورت نیسي، ایواپوریټ کېږي. یو دا ایواپوریشن د ځمکې یعنې د خاورې نه ایواپوریشن ده، بل د سمندرونو د سطحې نه ایواپوریشن ده. دا دواړه د ځمکې خبره ده. د سمندر ته اوبه ځي، رڼا صورت نیسي، هلته ځي، له هغې نه وروسته ایواپوریشن صورت نیسي، دې ته ایواپوریشن ویل کېږي. بل انفلټریشن ده. انفلټریشن باندې تاسو پوهېږئ، جذب. ځمکې ته اوبه راځي، یو اندازه د اوبو چې ده دا جذبېږي. دا چې کله په ځمکه کې جذب سوله، نو دا هم په لاسز کې راځي. دا داسې نه چې کله دا اوبه چې معلومه اندازه چې په ساحو کې جذب سي، دا ټول کیلکولیشن لري. کیلکولیشن به انشاءالله صورت نیسي. دا به ټول درته کیلکولیټ کومه، په خلص ټکو کې به انشاءالله ټول زه درته واضح کومه په محاسبه کې. نو انفلټریشن چې کله صورت ونیسي، دا هم یو لاسز ده. دې ته جذب، اوبه جذبېږي، بېرته پورته کېږي نه، ګراوند واټر سره یو ځای کېږي،
دې ته انفلټریشن وایي. بل چې دا ټرانسپایریشن ده، ټرانسپایریشن تاسو په لومړي ویډیو کې هم دا واټر سایکل کې دا خبره کړې وه. ټرانسپایریشن د پاڼو له سطحې نه یو کومې اپریشن صورت نیول، یو انټرسپشن لاسز دی، یو ټرانسپایریشن لاسز. ټرانسپایریشن لاسز دې ته وایي چې کله د اوبو جذب چې انفلټریشن صورت ونیسي، یو نبات یې واخلي، تغذیې په خاطر باندې پاڼې ته ځي، تر پاڼې پورې کوم یو تعاملات چې دی هغه صورت نیسي. اول ته پاڼې تغذیه کېږي او پاڼې باندې له پاسه وړانګې د لمر لګېږي، د لمر د وړانګو له اثره یو اندازه اوبه چې دي د پاڼو له سطحې نه ایواپوریټ کېږي. دې ایواپوریټ کومې اوبه چې ایواپوریشن صورت نیسي دې ته ټرانسپیریشن ویل کېږي. بل چې دا ایواپو ټرانسپیریشن ده. ایواپو ټرانسپیریشن خپل څه ته وایي؟ کله چې موږ نبات یو ساحه کرلې وي، کنزمپټیو واټر ایواپوریټ هلته صورت نیسي. دا اوبو موږ نبات ته ورکوو، نبات ته چې کله ورسي هغې ساحې نه چې اوبه ایواپو ټرانسپیریشن خبره ته ذکر شوې ده. یو پټي ته اوبه ځي، په مثال هلته چې کله اوبه لاړل یو څه اندازه په داسې نه ده چې مکمل ساحه ټوله نبات ګرځېدلې وي، نبات د سطحې نه چې کوم یو ایواپوریشن صورت چې هغه ته ټرانسپیریشن ویل کېږي. دلته ایواپو ټرانسپیریشن ولې راغلی ده؟ ایواپوریشن او ټرانسپیریشن سره مکس شوي دي، ځکه په پټي کې داسې ساحې موجودې دي چې هغه د لمر وړانګو سره مستقیماً په تماس کې وي. دا چې کله د لمر د وړانګو سره په تماس کې وي، نو د هغه خلاص ساحې نه چې کوم یو صورت نیسي ایواپوریشن، دې ته ایواپوریشن ویل کېږي. او نبات له سطحې نه چې کوم یو اوبه ایواپوریټ کېږي هغه ته ټرانسپیریشن ویل کېږي. نو ځکه دلته ایواپو ټرانسپیریشن کلمه ذکر شوې ده. او بل یو انفلټریشن د تاسو ته مخکې الریډي ما ذکر کړله. بل چې دا واټر شیډ لیکیج ده. واټر شیډ لیکیج معنا څه ده؟ واټر شیډ به انشاءالله تاسو ته ذکر کوم، خلاص یو بریف ریویو درته کوم. واټر شیډ خپله څه ته ویل کېږي؟ که تاسو داسې فکر کړی وي یو ډاګ یې موږ فرض کوو، په دې ډاګ کې په مختلفو ساحو کې نه لږ لږ اوبه را روانې وي، دغه اوبه له کومه کېږي؟ ګوره که چېرې دا لاس موږ داسې فرض کړو، دا لاس په دغه ساحه کې یوه کنده ده، دې ساحې نه اوبه دي چې دې ته مثال جوړېږي. دغه ځان ته واټر شیډ، د دې ساحې نه چې اوبه ځي دا ځان ته واټر شیډ ده. او دې ساحه کې چې کومې اوبه دي دلته دا خو اپراکسیمیټ خبره ګورې تاسو واضح کوم. یا یو غټ ډاګ ده، دې ډاګ کې د باران د اوبو له سره یو ویالې جوړې شوي دي. دا ویالې چې جوړ شوي دي، دا یو ویالو کې چې له کومې ساحې نه د اوبو یو ځای کېږي راځي، نو دغه کومې ساحې نه چې اوبه را یو ځای کېږي د ویالې کې راځي، دا د دې ویالې واټر شیډ ده. آوټلیټ پوینټ یې دغه لښتی ده، او له پاسه چې کومې ساحې نه مختلفو ساحو نه اوبه راځي، دلته له دې یوې نقطې نه ځي، هغه ته واټر شیډ ویل کېږي. لکه فرض مثال کابل سیندیزه کومه حوزه چې ده، دا له کابل نه راځي، پنجشیر نه راځي، لوګر نه راځي. دغه کومو ساحو نه چې دغه اوبه راځي کابل سیندیزې حوزې سره یو ځای کېږي، راځي ننګرهار، تر ننګرهار نه بېرته له تورخم په ساحه کې له افغانستان نه وځي. دغه کومې اوبه چې دې سره یو ځای کېږي دا ټول د دې سیندیزې حوزې په واټر شیډ کې شامل ده. په اصطلاح باندې د دې واټر شیډ لیکیج کې خبر ده. واټر شیډ لیکیج معنا دا ده، یو واټر شیډ ده خاوره نرمه خاوره لري، لاندې چې په ساحه کې ده تل کې اندازې پورې هغلته خاوره کومه سطحه چې ده دا ډېره کلکه ده، نو دغه اوبو جذبېږي، انفلټریشن صورت نیسي. ضايعات دي انفلټریشن، دا اوبو د وخت په تېرېدو سره ځي، لاندې ساحې سره په تماس کې راځي، هغه ساحه کلکه ده، دې ساحې دې واټر شیډ نه حرکت کوي، بل واټر شیډ راځي. له پاس خاوره ګوره پسته ده، مختلف واټر شیډونه دي ورکې، لاندې کومه سطحه چې ده لاندې یو طبقه ده، لیر ده، دا لیر نه پرېږدي چې ځمکه ګراوند واټر اوبو سره دا انفلټریټډ اوبه یو ځای شي، نو د دې لیر له اثره دا اوبه د دې ساحې نه حرکت کوي، بیا ځي غټو سیندونو سره یو ځای کېږي، سیندونو سره یو ځای شو، دې ته خپله واټر شیډ لیکیج ویل کېږي. بل چې دا موږ دلته یو اپریشن محاسبات تاسو ته په تېر ویډیو کې ما د رینګیج د نصب په اړه باندې ویلي چې څنګه رینګیج نسبي.
ایواپوریشن پین چې کوم یو دا موږ چې کله غواړو دغه کوم یو تبخیر چې د ځمکې له سطحې نه صورت نیسي د دې اندازه معلومه کوو. دا اندازه ګوره د ځمکې له سطحې نه چې کله یو تبخیر صورت نیسي ولې نیسي خو د لمر وړانګې دي. دا د لمر وړانګې لپاره موږ داسې یو کار کوو ایواپوریشن پین په نظر کې نیسو. په مختلفو سایزونو باندې راځي محاسبات چې هر څومره سایز ورته غټ وي نو محاسبات کیلکولیشن ټول په یوه اندازه دي. د اوبو ډکېږي چې کله له اوبو ډک شو د لمر وړانګې کوم یو شدت چې ده موږ ته معلومیږي. دا د وخت په تېرېدو سره دې نه ګوره د ایواپوریشن پین داسې ساحه کې نصب تاسو رنګېجونو کې خبره ما وکړه ایواپوریشن پین هم داسې ساحه کې باید چې نصب شي چې هېڅ ورته مزاحمت ونه کړي یعنی هېڅوک مو سره ونه لګي نه ترې حیوان استفاده وکړي نه ترې انسان استفاده وکړي. نو کله چې دغه ساحه کې ایواپوریشن پین موجود وي نو له هغې نه اضافي استفاده نه کوي. که همدغه د لمر وړانګې دي دا به اوبو تبخیروي دا بیا اندازه معلومیږي چې څومره اوبه په څومره وخت کې تبخیر کړي ایواپوریشن په دې طریقه باندې محاسبه کیږي. بیا وروسته محاسبه کیږي او طریقه یې دا ده چې موږ غواړو ایواپوریشن هغه کو محاسبه کړو. نو دغه کوم یو د دې لپاره انشاءالله کیلکولیشن هم زیات دي هر څه به موږ کیلکولیټ کوو محاسبات به ترسره کیږي او تاسې به ورباندې پوهیږئ. بل چې دا پیچ ایواپومیټر ده یعنی پیچ ایواپورمیټر یعنی دا یو آله ده چې په دې کې اوبو اچول کیږي. دا خپل اندازه باندې میکانیزم تاسو ته زه انشاءالله نور هم واضح کوم دې باندې مکمل ډیټایل باندې او بیزو میخانیکت باندې یو زه درته ویډیو جوړوم. یو ایواپوریشن پین ده یو پیچ ایواپومیټر ده په دې باندې اندازه کیږي. نو دې ټول ګرافونه جوړیږي دا ګرافول مخې نه بیا انشاءالله د دې محاسبات صورت نیسي به تاسو ته دا ټول محاسبه کوم. نو دوستان دا زموږ نننی ویډیو چې تر ایواپوریشن پین پورې انشاءالله تاسو ته دې باندې بحث وو. را روانې ویډیوګانې مې انشاءالله په همدې بنا باندې نورې انشاءالله ویډیوګانې راځي. یوټیوب چینل خامخا در سره سبسکرایب کړئ نو تاسو پوهیږئ سره د بیل آیکن ووهئ ویډیو سره لایک کړئ دوستانو سره شیر کړئ استفاده ترې نه وکړئ نور دوستان هم ترنه مستفید کړئ. که چیرې هغوی نه وي خبر ترې خبرې کوي. نور مې وخت نه نیسمه ښه وخت ولرئ.